رسول اللہ فرمائی چھے رب العالمین میں منگل رکھا رشی زواہکن یوم القیامہ بدسی حال کی جدا بدے خبر بندگانو لخان دیر قیامت و رزبا دی خوشا لبی نو جز منگ دا اللہ سر ملاقات و بید خندہ پا حالت کی کہ جکم دا غد شاہ مناسبا دا دیر اوچھتا مسئلہ علیہ مسئلہ اے انسان و ساسو بدا اریو انسان دا رب العالمین سر ملاقات مقام اخوالے کی کہ بغیر دا ترجمان و پختن بکی جدا کردے ولی کڑے گارے سنگا کڑے لے بکم طریقہ حدیث کی نام رضی فرمائی دانس ابن مالک آغا فرمائی چھے رسول اللہ فرمائی لی رہی اللہ رب رضی بیدہ ٹول خیر انجمہ کی بورز قیامت دو عیساب و کتاب دا پارا زان سر بے مخامخ کی او دا خبر بور دو کی چھے لگا تالا دا سر ما یعنی دا عمل دکڑے مادر مانے پٹکڑے کنا دا عمل دکڑے مادر مانے پٹکڑے کنا ویدہ سڑے بدش ہوئے چھے رضی کو برباد شما و غرق شو وی بدی وقت کہ اللہ رب عزت بورده وی شکر از اٹول میتار معاف کڑی دی دی مقابل کی میتار جنت درک نو دا سڑے بدا خبر کہ انشاء اللہ ما خدا گناہ کڑے دا گناہ میں کڑے دا من کڑے دا وی اللہ رب عزت بورده وی ذات دی فردا در باندې مارا وست و جنت اور داخلے گا وی تری پوری شی رسول اللہ دم رو خان دل چھ غا کو نہ مبارک کار شو چھ انسان بر خپل جرم مر میں بخپل اعتراف وی قرار شروع کی یو بل حدیث کی دام رازی جابر سے فرمائی چھ عبداللہ ابن عمر بن حرام چکر شہید شو دو عد بورس کے رسول اللہ ویلی شیعہ جابر زد تالا اطلاع در نکم ببارہ دا آغازہ کیچے اللہ رب العزت صالح فلار نویلی دے اگوی والینا یا رسول اللہ وی اللہ رب العزت دے ایچ اثر خبر نکے مگر اخوال پردین اور صرف لار سرے برائی راس مخام خبری وگلی دلیل با دیبا نیشد دا اللہ ملاقات دا گورا پا شہادت بانی انسان نشب کی گی دے حدیث کی رسول اللہ دا سے انسان جی وکڑا او بیا ورته ویل چې ما بندا ستا چې څه ارمان یې هغه مالو یې زه به درکړم نو دا به داسې خبر وکړي چې الله ته ما ژوندی کړه چې سبا دې لاره کې بیا زه شهید شم رسول الله به دا ارمان هم کوو چې بیا شهید شم او بیا على نهج حياة جئنا تبصرة عنها